काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि मा अबू हनीफा ने तपोस कई चे बिमा यसीर रजुल आलिमन यो सड़े आलिम संग जुड़ीगी। हज़रत इमाम रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब वर्क बितअल्लुमिही अनिल मशाइख व बितदर्रुसिही अल कुतुब। या सुभान दती बुजुर्गानो खबरे यो जुमला बे वेला किताब पे लिखल शी वे बितअल्लुमिही अनिल मशाइख सड़े आलिम पदे जोड़ेगे जो उस्ताज़ान नज़दकड़ो की व बितदर्रुसिही अल कुतुब द किताबुन मुताला कई नो उस्ताज़ द बस दकड़ के और द किताबुनो और मुताला बस सिर्फ दा किताब न के कम मदरसा की खैरे बाने होता तनख्वाह मिलावीगी आगा किताबुना बगोरे चे अगस्ता पटले के निदली कली चे इल्मी इस्तेहकाम दर नसीब शी चे सोशी इल्मी इस्तेहकाम दर नसीब शी ज पखपल यो अदना तालिब इल्म यम खोज़ का पलार प गाड़ी के रवाने ऊंच मरगरी रसरनी नो किताब गोरम या लिकल कोम कपजियास के रवाने नो किताब गोरम या लिकल कोम किताब गोरम या लिकल कोम नाज़ीज़ान दा शौक जान के पैदा कई मां बुलायान तो हुए खरम मोरी सही सबने पटके वाले ने सही मां बुलायान तो हुए मां मुला चे पक्का मरज फारिग शी और उस्ताज़ान वर्ता पटके हुई न पदे मरज दे पटके न सरो उड़ बिया कसम की जो पटके न पसरो सही और पाग औरज चे बस हदीस द बुखारी वर्ता हुई न दे बिया कसम की कसम देख मा किताब लबिया गुते वर्डे जकदी किताब हमला अतकारा बेड़ा कर ककड़ा बस तन न पास नम्मा हुए चे पटके नवे न जाहिर दी बीजीनत रे और चे किताब न गोरे बातिन दी बीजीनत ने दन नाबार खाली खोलिए न उस्ताद जान खस्ता वक्त के बदरंग नो खबर है किरा बस नूर मजीद सनो हमदा सईद मुर्शिद बेखफकी नाज़ीदानो यहूदियानो वे मुंगला किताब काफी दे उस्ताद ज़रूरत निश्ते काजी अबू यूसुफ तपोस कई हज़रत इमाम वर्त जवाब वर्क बितअल्लुमि अनिल मशाइख व बितदर्रुसि अल कुतुब जो उस्ताज़ान नज़दकड़ो के और द किताबुन मुताला कई नो आलिम बशी। हजरत काजी अबू यूसुफ तेन तपोसो को व बिमाजा यसीर फकीहन ददन व फकी संग जुड़ीगी। हजरत इमाम रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब वर कई बेअमलिही बिमा कद अलिमहु चिपकम मसला पूछो चिपागे अमल को दे फकीश सही उस मुंगे दे इफ्ता कोर्स को अमल तो खुम कसम कर दे वो कोर्सुन बाने सोक न मुफ्ती की सही दा खुदा से लक चरगे ते चागे के दी अल्पास रे पे के नोली सही अशल रे पास अगे अशल बची रहो बासी न मुंगो क्लास दा इफ्ता के दूरा मुफ्तियान दी अगर दूरा मुफ्तियान पर खुदाई के पे इस्तिंजा पोईगी माँ वे इफ्ता यो लक खुदा तो गुरे इस्तेहकाम इल्मी पैदा के मैं इज्जत तरोस न मुफ्तियान न तंग उस शेखुल हदीस न तंगे कुछ लुटे उचते शेखुल हदीस थे लुटे उचते बस शेखुल हदीस थे ना अजीजानो हजरत का इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि वर्त जवाब के फरमाइल चे बेअमलिही बिमा कद अलिमहु। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि तेन मजीद तपोसो को वे इल्म सशेदे ता खबर याद वही माता सुलियो किताब लिखल है मार बाबा ने अल अइम्मतुल आलाम ता थोड़ी कीमती खबर में एक लिख दी किताब लिखल है सल्लल्लाहु अलैहि मामा बान सुनो बे अल अइम्मतुल आलाम सही अल अइम्मतुल आलाम जमा मरगरी बनारस थी दा नुम में गस्तर शेखुल इस्लाम ना सही रफ़अल मलाम अनिल अइम्मतुल आलाम अच्छा शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया बस लो नुम शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया रहमहुल्लाह टोलो है रहमहुल्लाह जब उस्ताद और मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह अब शेखुल इस्लाम नुम अगस्त नबिया बे कल कलो वे दासी जलाल बे पिरागे वे कान जिबाल अल इल्म नमा औरते हजरत कान जबल अल इल्म शखसो सो शखसो नुसो सही है जबल अल इल्म अगजम कान जिबाल अल इल्म जान कान हज़रत मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह हुए वे ये अपने ज़ात में एक अंजुमन थे ये अपने ज़ात में
ایک انجمن ته او ګوره خدای چې چانه کار اخلي دی صرف د 45 سالو چې وفات شوی دی او یوازې فتاوا یې دغه د روانې دا دیوال پې ډکېږي 36 جلد دی هغه ځان راوالې دا پې دا مقبولیت عند الله وي خو بیا ځان سره یاد کوي چې هر لوی عالم د هغه تفردات وي څه شي نه داسې نه هر لوی عالم زمانه د لوی عالم تفردات وي د هغې وجه دا ده چې د هغه د اجتهاد رګ ټوپ والی صحیح د اجتهاد نو کله د خپل امام نه په بله غاړه روان شي حالانکه دی حنبلي دی دی څه دی لږ زور سره دی حنبلي دی د امام احمد ابن حنبل رحمت الله احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمت الله تیمیه د ده نیکه دی تیمیه د ده نیکه پلار نه دی خو دی مشهور په هغه دی احمد شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن تیمیه رحمه الله نو بهر تقدیر عرض مې کو تاسو خدمت کې چې ما تاسو له کتاب لیکلی دی الائمة الاعلام نو دا نوم به چېرته راوستی دی د شیخ الاسلام د نوم نه هغه یو کتاب لیکلی رفع الملام عن الائمة الاعلام تاسو سره شته که نشته تاسو سره شته نمبر شهید ښه دی د زما هم زاړه کتابونه چې کوم ځای ورته میلاویږي وان زه پیسې ډبل در کوم خو چې دا چېرته ګډوډ نه شي دا هم را پیدا کړه اوس هم چې رانه ته مې زاړه دي پیدا کړي دی او چې سبا به راوړم دا لفته کې شته نازیزانو عرض میں کو استاذ خدمت کی چی یہودو وے اکفینا کتاب اللہ مونگ لدہ اللہ کتاب کافی دے زمونگا استاذ سے ضرورت نشتا قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ حضرت الامام نے تپوس کئی علم سے شے دے زنسریات کئی دا خلق دا د علم منابعو دا د علم چینی وے حضرت امام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ډېره عجیبه خبره لیکلې ده چې د عالم سړي د عامو خبرونو چې بازار کې کوي په لاره کې کوي په کور کې کوي د هغه علم معلومیږي چې خبره کوي عامې خبرې د ډوډۍ خبره به کوي د چای خبره به کوي صحیح نو د هغې نه معلومیږي چې دی عالم دی د خبرې انداز یې داسې دی دا نه چې دارالتدریس کې به عالمانه خبرې کوي نه هغه عامې خبرې هم په داسې انداز کې هغې نه معلومیږي چې دا عالم دی او وی د سړي د تهذیب انداز د هغه د خوراک نه معلومیږي څه معلومیږي یعنی یو سړی څومره مهذب او با اخلاقه دی بس د خوراک وخت کې ورته وګوره نه چې غویی دی که انسان دی په خوراک اپړې وای که قیامت پې راغی چې خوراک را حاضر شه پیریان پې راغی صحیح نو وایه دا ستر بد اخلاقه زوی دی دا خو لا تر اوسه انسان شوی نه دی نو شیخ الاسلام حضرت الامام ولی الله رحمه الله مونږ ته کرایټیرین راکړه چې عالم په خبرو معلومیږي مهذب سړی دا په خوراک معلومیږي د خوراک ډېر مهذب انداز سره تقدیر عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې قاضی ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وویل چې علم څه شی دی امام جواب ورکو وی فقہ څه شی دی امام رحمت الله علیه ورته وی فهم مراد المتکلم د متکلم مراد معلومول چې د متکلم د خبرې مقصد څه دی دا فقہ ده او که دا فرق یو نه کړي نو د علم د فقه یو بل سره څه فرق نشته محترم ورونو دی وجه نبی علیہ السلام معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما دوارا صحابہ دی پلا روزیه معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما حدیث نقل کی چر دوارو جیانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چر من یرد اللہ بی خیرا یفقه فی الدین چر اللہ تعالی چاہتا خیر ارادو کی نو دین کے فقاحت ورکی اس فقاحت دا متکلم مراد معلوم ہول دی دے دمر ڈونگے لارسی چر دے پتہ معلوم ہے کہ خدای مراد صدے و دا رسول پاک مراد صدے صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس فقیح الامت بللش رئیس المفسرین بللش او دا فقاحت په سړی کې راځي د خدای ورکړې سره سره د الله یعنی دی بخپل محنت کوي خو صرف محنت سره هم نه راځي چې الله وغواړي نو فقاحت راشي حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تندار دا کاکی دا چاچی دا دتر خزای دا تاسو ورته سوای چاچی منگا کاکی وایو سوک ور تندار وای دا نبی علیہ السلام تندار دا چاچی دا
کاکی دا حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عباس بی بی دا عبداللہ ابن عباس مور دا فضل ابن عباس مور دا قسم ابن عباس مور دا عبداللہ ابن عباس دا ټول نکشر دے چه کل پیداش نصور از بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراؤست وی یا رسول اللہ ادعو لأخیکا و ابن عمک وی او دا اللہ پیغمبر دیکھ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دی دعاو کا دا ترزوی رور بلدش وی دیکھ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دعاو کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پور تکل وی اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن یا اللہ زما دے رور لا پا دین کے فقاہت ورکے قرآن ورتوخے دین کے فقاہت ورکے لگ زور سرا او قرآن ورتوخے اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن